رسمي سفر کې راغلی اسی تاسې دلته د امریکایي چارواکو سره چا سره ولیدل د کومک پاړم څه ویلې د خپل مشکلات هم څنګه مطرح کړ دوی څه ژمنه وکړله چې څه کوي تاسو سره دغه سفر خو زمونږ البته د بودیجې په اړه باندې و چې څو ملکونه دې ته دعوت شوي وو تقریبا 4-5 ملکونه وو په خپله د امریکا د بودیجې د پروسې سره بلدتیا او د نورو ملکونو سره بلدتیا یو د بل نه تجربې اخیستل عمده مضامین دا وو همدارنګه ځان سره په خپلو پیشنهادونو کې بعضی غوښتنې چې د کانګرس سره به په دغه بله ورځ کې جلسه لرو کوم مشکلات چې موږ په راتلونکي کې لرو په افغانستان کې په مالی نظام کې په اقتصادي نظام کې یا د کومکونو په برخه کې چې موږ سره نړیوالو یا د امریکا متحده ایالاتو کوم کومکونه کړي دي څومره په ځای لګېدلي دي څومره بې ځای لګېدلي دي په دې به سره بحث ولرو او همدارنګه موږ بعضی پیشنهادات چې هغه د افغانستان دپاره بنیادی دي او د افغانستان دپاره عایداتي منبع ته نه جوړیږي دغسې یو څو پروژې موږ په ګوته کړي دي دا به انشاءالله ورسره شریکوو د دې د تمویل غوښتنه به ترې کوو. اجازه راکړئ یو ډېر مهم ټکی چون تاسو ډېر مهم کمیسون سره استئ دا د خارجي کومکونو یادونه ډېره کېږي ټول په دې پوه دي چې خارجي عسکرو نه وتلو نه وروسته افغانستان سره به مالي کومکونه هم یو څه کم شي محدود به شي بلکې تاسو د کورنیو عواید دومره لرئ چې دغه اوسنی مصرف او لګښت چې لرئ دا پوره کوي چې په میلیاردونو ډالرو دی تقریبا او څه ترتیبات لرئ راتلونکي ته چې که دا ونه شي بیا څه کوئ؟ متاسفانه چې موږ فعلا دپاره دا توانایي نه لرو همدغه موضوع به موږ چون نړیوال موږ سره همکار دی او موږ سره په دا دیارلس کالو کې زموږ په بودیجه کې کومک کړی تاسې ګورئ آشنا صاحب چې 15 سلنه زموږ د ملي بودیجې د خارجیانو د خوانه تمویلیږي متاسفانه چې موږ عواید نسبي ته ورسره څومره چې زموږ مصارفو کم و هماغه عمره زموږ عواید کم و اوس زموږ عواید د 1 میلیارد نه 2.5 میلیارد ته رسېدلي اما مصارف زموږه 1 میلیارد نه 2.5 میلیارد افغانۍ که ډالر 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 البته نو دا ده چې اوس موږ متاسفانه چې په دغه حالاتو کې نشو کولی چې خپل ملي عواید پوره کو یعنی موږ 4.5 سلنه فعلا دپاره د خپلې بودیجې تمویلولی شو سره د دیم چې ملي عواید پوره کول معنا ده چې راټولولی نشئ که نه لرئ په راټولولو کې هم زیات مشکلات لرو تاسې پوهیږئ چې موږ په افغانستان کې سیستمونه نه لرو د عوایدو د راټولولو چې هغې کې نور مشکلات هم دادی چې څوک عواید نه ورکوي د عوایدو سره د ټیکس سره خلک آشنا نه دي کاشنا هم دي تینه فرار کوي دغه ټول مشکلات دي چې موږ خپله بودیجه نشو پوره کولی. لږ غواړم تاکید په دې موضوع وکړم چې افغانستان کې اقتصاد اوس د آزاد بازار د قوانینو پاس کېدو سره اقتصاد اساسي منبع د ټولو پروګرامونو ده داسې واضح کړئ چې ستاسو اساسي منبع د عوایدو ټولولو څه شی ده په افغانستان کې چې که چېرته خارجي کومکونه کم شي او په خارجي کومکونو کې ډېره اعتکام په چا ده ستاسو؟ زمونږ په راتلونکي کې چې کوم امید ده د خپلو عوایدو دپاره هغه زمونږ معدن ده یعنی معدنونه دي که موږ سره نړیوال په دې برخه کې کومک وکړی شي چې موږ خپل معدنونه په صحیح ډول سره استخراج کو او د دې نه موږ یو عایدات لاسته راوړو همدارنګه موږ بعضې داسې پروژې باید په افغانستان کې انکشافي پروژې او عایداتي پروژې باید د نړیوالو نه وغواړو په خپله هم دا کوشش کړو چې هغه جوړې کړو چې هغې نه موږ خپل عواید پوره کړو او همدارنګه زموږ باید د عایداتي سیستمونه منظم شي که هغه ټیکس ده که هغه مالیه ده که هغه نور زموږ د مستوفیتونو او یا د نور وزارتونو عواید دي که د انرژۍ د نگانه دي که د ترانسپورت د نگانه دي په وخت راټول شي منظم راټول شي نو موږ کولی شو انشاءالله چې په کراره کراره باندې د دې مشکل نه وځو او تاسې پوهیږئ بل پوښتنه هم دا وه چې چا نه مو ډېره غوښتنه تاسې پوهیږئ چې په نړیوالو دوستانو کې د امریکا متحده ایالات زموږه نږدې اړیکې ورسره لرو زموږ هغه زیاته بودیجه دی تمویلی د دی نه مو زیاته غوښتنه ده چې په دغسې پروژو کې موږ سره همکاري غواړم دغه وخت به پاتې که چېرته ده چون تاسې یو سیاسي نهاد کې ماستئ په اصل کې په افغانستان کې داسې وایو چې دغه پخپله پارلمان یا ولسي جرګه څومره د یو قوي نهاد په توګه باندې بنسټ په توګه باندې په دې ملي مسایلو کې د سولې دپاره د اقتصاد د جوړولو دپاره او د ملي یووالي دپاره کار کړی خصوصا په دغه اوسني سیاسي کړکېچ کې چې روان دی
متاسفانه چې ولسی جرګم تاسو ګورئ چې هغه د افغانستان چې کوم مشکلات لري افغانان چې کوم مشکلات لري دا هم د مغه جامع یو ټولنه ده متاسفانه چې دوی هم په سیاسي مسایلو کې تقسیم دي کدی چې ته به طرف پات شې زما په نظر باندې اوس به کړي چې مداخله کړي یو داسې د حل لارې ورته راوستلې چې دواړو ته د منلو وړ وي خو په ولسی جرګه کې ټول تقسیم په ټیمونو کې زما په نظر باندې کچیرته زر تر زره نړیوال همدارنګه د افغانستان حکومت په دغه مسله کې مداخله وکړي ان شاء الله موږ یو کمیټه جوړه کړې ده هغه وکیل صاحبان چې هغه چا سره خکیل نه دي یا چا سره په کمپین کې به طرف ډله ده هغه هم په دې کې مداخله کوي تر څو موږ د دغه اوسنی بحران نه چې موږ سره لاس وګریوانی او چې هغه په هر برخه کې ده که د امنیت په برخه کې ده که د اقتصاد په برخه کې ده او که د عوایدو د راټولولو یا د معاش په ورکولو په برخه کې ده ان شاء الله د دې نه به ووځو که موږ چیرته د دغه بحران نه په خیر سره ووځو مننه یار صاحب ډیره مننه چې امریکا غږ سټوډیو ته تشریف راوړو او زموږ بلنه مننه مننه.